د دې وجه نه هر څوک به رښتیا وایي خو ځینې خلک به ډېر کوشش کوي لکه من جمله د هغې نه عالمان ځکه عالمان دا د الله او د بنده منځ کې واسطه ده ځکه دا د پیغمبرانو وارثان دي پیغمبرانو به د الله دین بیانوو او د پیغمبران چې کله مړه شو لکه څنګه چې پیغمبران صادقان او امینان دي نو دا د عالم ذمہواری ده چې ګور عام خلک به هم دروغ نه وایي خو عالم به بالکل دروغ نه وایي بیا د الله دین تباه کېږي بیا عالمانو باندې خلک اعتماد نه کوي ځکه عالم ربانی دا دی چې دا به دروغ نه وایي دیو جنا د احادیثو طالبان هغه به د خپل استاد مبارک اول دا معلومات کول چې زمونږ استاد مونږ یې څنګه ده او د وینا څنګه ده دا هغه استاد نو بالکل ځان ساتو چې دروغ لا سکه چې د دروغ بوی به راته ولدین موږ سبق نه ویو ځکه چې احادیث په امانت او په صدق باندې راغلي دي رښتیا دین د الله چې ده که انبیاء راوړی دی هغه هم صادقان دي او که علماء هغه به هم صادقان تاسو ته خبره کوم په دې د ځینې ملګري د اوس منزله نه دي راغلي لږ به وروسته راشي یو ځای کې سپین ږیري کسانو او دې یو زندیق پیدا شوی دی احادیثو پورې خاندي جهنم پورې خاندي د قبر د عذاب پورې خاندي احادیث خلکو د ثابتوي چې دا دروغ دي چې څوک قرآن نه مني دام کافر دی او چې حدیث نه مني دام کافر دی دا زمونږ ذمہواری ده چې دومره دین وپېژنه چې کافر او مسلمان پېژني یو غټ ملکو سنجیده سړی و مونځ یې مکو الله دې له اجر ورکړي هغه د دې زندیق باره کې ویل چې ده سره زما تعلق دی نو زما ملګرو دین دا د هر استاد نه به نه یادی د یو عالم واقعه ده هغه یو حدیثو استاد خواله چې کله سبق ویو استاد لمن ونیوله او خپل سورلې ته ویل چې راځه او تشه لمن وه و دې سورلۍ ته یې داسې ښودله چې دې کې وربشې دي هغه طالب العلم ویل چې زه د ده نه سبق نه ویم ځکه په ده باندې زما اعتماد ختم شو دا استه دروغ وایي تشه لمن یې نیولې ده او دا به موږ ته سبق کې د باندې زموږ شک دی چې دا به زیاتې خبره وکړي زما ملګرو زموږ دین دومره په احتیاط راغلی دی چې طالبانو به د استادانو کړه وړه ته وکتو چې ښایسته مونځ کوي د رښتیاو پابند دی سړیتوب پکې دی عدل پکې دی کبیره ګناه نه کوي د نه سړیتوب د کارونو نه ځان ساتي نو د داسې حیثیت والا معتمد استاد چې دی بیا به د هغه نه دین زده کوو او احادیث زده کول دې وجه نه په عالمانو کې نهایت بدترین عالم هغه دی چې دروغ وایي نو زما ملګرو په علما هم دا پابندي ده چې د الله دین په امانت او په رښتیا لهجه به رسوئ چې په کومه خبره نه پوهېږئ دا به وایي ما ته پته نشته لا ادري حکمرانانو ته دا حکم دی چې ای د مسلمانانو سربراهانو او ای د قومونو مشرانو دروغ مه ووایئ